أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا وسندنا ومولانا محمدا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال تبارك وتعالى في شأنه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على زما پیغمبر پر سر مبارک
کربلا صحبو باندے پکانو بشتے شوے دے پمخ مبارک باندے بشتے شوے دے غاخون ورل شہیدان کڑے شوے دی شنڈے شنے دلے دا پلار و قصو کی ورد خلق و غن مرزولی دی زما پیغمبر تا دے قرآن کریم پا بدلکے لڑو لے طلاق ورکڑے شوے دے زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گورنا چار چا پیرا مشرکین تاو شوے دی دے امام الانبیاء معاذ اللہ دا شہیدور کوششی کڑے دنا کاما زما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ دا ہر قسم دا غر رسوائے او دا ذلت دا پارا اخبر کوششو نکڑی دی زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لمرے دلا سچولے شوے دے زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پلور باندے چکم ابو العاص باندے وعدہ دا زینب دا غیلونو رقیہ ام کلثوم مشرو فاطمہ الزہران مشرو آغا زینب چوا خدیجہ الکبرى رضی اللہ عنہا دے جہیز سامان پخپلا غیل کڑو ابو العاص باندے وعدہ وا چکل ابو العاص دا بدر دا فیدیے دا بعد زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پرے خودو جمدے پرے خودو آغا آغا زینب واپس راولے گلا چلار شخبل بابا جان سرد مدینہ کی ملاقاتو کا چکل آغرا روانہ وا پلار پہ دا غشو گزارونا شوی دی دا امید پا حالت کے وا حمل ساقل شوی دی دا آغا خفلی روخی نرا غرزی دلی دا آغی نباد شہادت ملو شوی دی زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندی پا ہر طرف دا وخانو بچہ دانے را غستی شوی دی آغی پملا مبارک باندی غرزولی شوی دی زما دا پیغمبر صحابہ اوکے ابو بکر لسمر سزاگانی ورکڑی شوی دی حضرت معاذ لسمر سزاگانی ورکڑی شوی دی زما دا پیغمبر صحابی ابو ذر غفاری اگر دمر والے ٹکولی شوی دی اگر سی زما دا پیغمبر صحابیہ حضرت سمیہ تاورا پاو دسماتی زیکی ورل خلق نیزی ورکی او بدغ طریقہ باندی شہیدی یا سر و عمار نا تپوسو کا ایمان ستا وی حضرت خباب لکم سزاگان ورکڑی شوی دی حضیف لکم سزاگان ورکڑی شوی دی حضرت زبیر بن عوام دا غٹول بدن دا خدور و بغشو باندی لگی دلے دی بدن سو سوزائی سوزولی شوی دی بلال تاورا پلار و گسو کے خلق راکا گی ریکستانونو کے راکا گی بیاد بلال انگارونو باندی سملول بیاد آغا پا چربے باندے غانگارو نمڑی گی خبیب نتپوزو کستاد املا سا حالت تے دا خبیب تول املا سورے سورے دا پاگی کی چربے کو بشیوی دی پاگی چربو باندے چربے ختمی شیوی دی وقت ختمی شیوی دی تش اڈو کی خکاری رگونا پی دا پاس اخکاری دم رزول موسیتم شیوی دے دا غیب باوجود بیام امام الانبیاء قرآن کریم منگو تاسو ترا رسول دے سمرہ تکلیفات ویرا رسول دے لگ ورلہ دا غتیس کو دیر جو دے بیا مارا اخراب ہوئی یقینو کہ تاسو بوس اندازہ دانا لگوئی چی ننا کننا پوری حسابو کم دے یوی افتے قسم دے بھیو افتہ کے بیالی سنا پینتالیس پوری بیانات تھی بمیاش کے ایک سو اسی نا دو سو تول دا اہل دیوبند بچو دی پروگراموں میں انعقاد کرے دے دا اہل دیوبند بچی دی اغیل اللہ دمرہ دخبر و اکابر و اغشان و اکڑے دے چہ زمان اکابر و دا انگریز پسینہ باندی خپی خیوی او آواز حقی مجد کڑو ندے مدرس مدارس و جالے خور کڑے دے پہ ہندوستان کے لیے اوی مدرسی بنیاد دے دا انگریزان و دا علماء کرام و دا وجل و نبار علماء کرامی چکر اس و ظلم دا سور پسرمانو کی بند کرو دم رسول مسیطہ میں اکڑو دیگا دے یو تاریخ قطر چہ دے تاتاریان و مسلمانان و سرسون رسول کڑے دے زی و زد دریائے آمو پا کنارا باندے وراڑو دا ازبت پا بادر باندے پا آغاز ہے کہ میں اگا دریاب تا قتل اگا دریاب دیر عجیبہ دے اگا دریاب تا ماں دیر وقت جڑل ماں بیچ اے دریابا اے دریابا دریائے آمو ارتوئی اے دریابا کلچ دونیم لکا علماء طلبا چنگیز خان حلاق و خان زب حکڑل تا تیرا اور ظلم دریابا تا با آغا تما شکڑی دا سمرقن کی اوزل ناسو دا غیت در و دیوار تا میں قتل دا سمرقن خلق میرا جمع کرو ما مردوی ستاسو دی دیوارونو عجیب آہو بکا اوری دلی دا ستاسو دی دیوارونو عجیب عجیب وازونا اوری دلی دی میں 40 دن دے زکے دا حلاق و خان فوج گرزی دو مسلمانان بے پمینز باندے کٹکول دا مسلمانانو بی بیانو خیٹی بے شلولی باغین بے بچی را استلغے بے پمینز باندے کٹکول بیا پر 40 دن کے
20 لاکھ مسلمانہ نے زب اپرل دا 15 لاکھ مسلمانہ نو پر خوارزم کے ولادو ماغا میدان سرا دا خوارزم آغا میدان چی حلاق و خان پاگے کے دا مسلمانان بے قتلو سرون بے تی قلم کرل آغا سر بے دا سکے خودو دا پاس بے بل سر کے خودو دا 1500 مسلمانانو دا سرون منارے جوڑے کڑے وے دا امیرانو سرون جدا منارے وے دا ور سرد وزیرانو دا سرون جدا منارے وے معتصم باللہ تورا معتصم باللہ سرد خپل وزیرانو دا مشیرانو دا حلاق و خان دربار تلاڑو حلاق و خان تیوی مونگا تا تا تسلیم شو مونگا ستا قیادت منو ستا بادشاہی منو آغا ظالم پا دومانی سے بوجو کے دا بنکڑن او بیا سوٹی راوا بستل پاگی باندے دا ٹول قیمہ قیمہ کڑن بیا دا مصر خاقان تے سوال جواب اکڑو دا مصر خاقان تیوی چیتے زمونگا زیر تسلط شا زمونگ خبر اکو منا اغور دوی شرائط بسی وی مونگ تا با دا خپل خار دا دیوالونا کلاو کے دا خار گیٹونا با کلاو کے زما فوج با دوا افتے ستا پا خار کی گرزی کدے چی نکے را ولی کدے ہر سکی دا چی سمر ظلم و ستم پا دی دوا افتے کے اکڑو دا تا با کلاو اجازتی دا شراب با اجازتی دوا افتے چی دے تا سو سر ہر قسم لو بیو کی اغینا بعد با بیادا بیا با مونگا تاسو لامن درکو تاسو پا امن و سیدیشی دا مخزر خاقان لا جواب ندے ورکڑے برقا خان پا یو طریقہ باندے چرتا تبلیغیان دا تجارت پا غرز باندے رشیا تتلیو آغا زائم ما کتلی دے پا رشیا کے چکم زائم کے برقا خان باو سیدو آغا زائم تا دا مسلمانان ورس سیدل دا برقا خان یو سو وزیرانو دا دی پلاس باندے ایمان روڑو برقا خان دا غین بار پا خپل باندے ایمان روڑو اگر چی پا ازبکستان کے کم برقا مدرسہ دا دا جاو مسجد ابو بکر القفال شاشی سرا دا برقا خان کے مدرسہ دا آغا برقا خان ندے کم چی تاتاری و مسلمان شو دا یو بل برقا خان دے بروس باندے حکمرانو پا دا وقت کے چی کل مسلمانانو یو جماعت لادو اگلے دعوت ورکڑو اگلے ایمان قبول کر آغا برقا خان چی کلا دا مصر دا تاتاریانو چی مصر تا کم سوال جواب کردے دے اگو پسی سوال جواب کو حلاق و خان پسی حلاق و خان تیوے مسلمانو کے علاقے میں مت چھیڑنا مسلمانانو علاقے تا مزا مسلمانان بنو جنے مسلمانان بتا تا تسلیمی گینا حلاق و خان ورل جدا خبر سوال جواب بولے بلو ور تیوے برقا خان تو بھی چنگیز خان کا اولاد میں بھی چنگیز خان کا اولاد زمد چنگیز خان اولاد تم دا چنگیز خان اولاد چنگیز خان یو قانون جوڑ کرو چید تا تاری تور بد تا تاری خلاف نو چتی گی برقا خان ورد جواب ور گئی ورد وی چنگیز خان بھی کافر تھا تو بھی کافر ہے وہ بھی نیلے اسمان کی عبادت کیا کرتا تھا وہ بھی روح پہ یقین کیا کرتا تھا تم بھی روح پہ یقین کیا کرتے ہو اللہ کی قسم اگر مصر تک تمہارا ایک قدم بھی اٹھا رب کعبہ کی قسم مصر کے خاقان کے بدلے میں انشاءاللہ برقا خان تیرے مقابلے میں آئے گا ہماغسی حشور علاقو خان پہ مصر باندھی الغار گئی دا مصر خاقان لا جواب ندے ورکڑے برقا خان دا التن راگے حلاقو خان سر جنگ چا نکڑو حلاقو خان دمر ظالم ہو چے حلاقو خان 20 لاکھ مسلمانان دا 40 دن کی وجلیو دا صرف پا بغداد کے اور ورپسی پا سمرقند کی 20 لاکھ مسلمانان دا اس دبکڑی ہی لیکن برقا خان دا غم مقابلی تر ہوگا تو حلاقو خان باندی چی یو گزار ہوگڑو حلاقو خان دا اسن زوڑن شو خپی پزین کے ان خطے اصل پویاو ورکڑو اگا اصلو و پخلو کے دیر آکا گلو چکل حلاقو خان دا خپل اسن پریوتو شکل دا پی جندو نو اللہ دا مسلمانانو اگا سزا غل ورکڑا لیکن مسلمان تم دا خپل دا قرآن و سنت دا پری خودو پا وجہ چی مسلمان تا کمی سزاگانی پا آغا زمانہ کی دا مسلمانانو تا دا خوارزم شاہ پا دور کی ملو شوی دی یقینا دا تاریخ اور آقا آغا سزاگانی کتے نیشی لیکن چلتے چلتے آغا وقت کی او زمانہ راغلا تیمور خان دو تیمور خان دی یو پا منگولیا کے خخ دے زاغی تم تلیم دا آغا مزار تا یو پا تاشکن کے خخ دے زد آغا مزار تم تلیم تاشکن والا چکم تیمور خان ہو دا غا تیمور خان نا منگولیا کی چکم خخ دے آغا تیمور خان چی دے آغا پا یو باغ کی دغه تیمور خان دا د تاتاریانو شاهزاده دی دی یو باغ ته ورسېدو شیخ سعد الدین په هلته کې ناستدی شیخ سعد الدین ته وی ورته وی او بڈے ذرا یہ بتاؤ میں بہتر ہوں تم بہتر ہو یا میرا کتا بہتر ہے اگر ورته وی اگر میں اللہ کی کتاب کو مانتا رہا اگر میں محمد الرسول اللہ کو اپنا قائد و رہنما مانتا رہا اگر میں قرآن کو اللہ کی کتاب مانتا رہا پیغمبر کے ختم نبوت پہ میرا عقیدہ رہا پھر تو میں تجھ سے بھی بہتر ہوں تیرے کتا
کتے سے بھی بہتر ہوں، لیکن اگر میں قرآن چھوڑ گیا، اللہ کی وحدانیت کو چھوڑ گیا، محمد الرسول اللہ کی رسالت کو چھوڑ گیا، اگر پیغمبر کے ضابط اخلاق کو میں چھوڑ گیا، شاعر اسلام کو چھوڑ گیا، پھر تیرا کتا تجھ سے بھی بہتر، مجھ سے بھی بہتر ہوگا۔ ذرا بلند آواز سے سبحان اللہ، لگ بچہ باندھے سبحان اللہ۔ امیر تیمور خان تا شیخ سعد الدین وئی ورتا جواب ور گئی کچرزا اللہ وحدانیت منم، دا محمد الرسول اللہ رسالت منم، ختم نبوت منم، قرآن دا اللہ آخری کتاب منم، پر رب د کعبے میں دے قسم وی چزستانم بہتر موستاد سپینم بہتریم۔ سبحان اللہ، لیکن اگر ما قرآن کریم پری خودو در رب کتاب میں شاتا معاذ اللہ غرزولو، دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غخت میں نبوت میں پری خودو، دا اللہ وحدانیت میں پری خودو، بیاستاس پیچ دے دا مانم بہتر دے و تانم بہتر دے۔ سبحان اللہ، بزرگوں کی شان کو ذرا دیکھو، امیر تیمور خان باندھے دے خبر ڈیر لو اثر اور زولو۔ امیر تیمور خان اگر تویزوں کو بتا ایمان روڑوں، لیکن پدی وقی او مسئلہ دے شہزادہ ام او شہزادہ پلاس کے طاقت نیوی کچری زب پتخ بانے پر آجمان شو نو تب مال دا سوال جواب را رسے او زب باغ وقی پخپل ٹول فوج باندی ایمان روڑم اگور توی ٹک دا چے کل امیر سعد الدین وفات کے دو شیخ سعد الدین نو دا غزوے دے شیخ ارشد الدین، ارشد الدین توی چے بچیا زما خود وفات وقت راغے امیر تیمور خان ما سر وعدہ کڑے وا اس کا چرے زب وفات شم تب دی وعدی نبھاؤ نو دا دربار تزی۔ کلے چھے امیر تیمور خان پا تخ باندے کینا سو دلتن شیخ ارشد الدین روان دے منڈے وئی پزنگلو کے منڈے وئی داگے کے لئے تورا سیدو چانپ رے خودو پزنگل کے شبہ اکڑا پزنگل کے چھے سہر ازان ٹیم شو چگہ وئی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد اللہ الہ الا اللہ دا ازان آواز دا تیمور خان وگنو تاورا سیدو اگا دا شرابو پنشک مستو فوجیانی اولی گلار شیپ دی زنگل کی او سڑے دے اگا دا شپی گانی وی مالی راولی چی دے دا گانی ولی وی چکلے ور لراوستو تیمور خان تینا تفوز گئی تا دا گانی ولی وی وی ما گانی نوی لیکن ننا دمرا زمان مخ کی زما پلار سرا تا پفلان کی نخلستان کی تا وعدہ کڑے وا دے گلگت نہ برا دکاش غر سر پا کے آغ نخلستان اسم موجود دے آغ لالے زار اسم موجود دے تا زما پلار سرا پاغے کے وعدہ کڑے وا چیز با ایمان روڑوں او زما ٹول فوج با ایمان روڑی آغ وعدی نبھاؤن لازستا دربار تا ملنگ راغلیم۔ امیر تیمور خان وردوئی ما توعدہ یاد دا ما تم کلمہ گوایا سہر بزر ٹولو فوجونو سر خبر کم ٹول با ایمان روڑی ٹولو فوجیانو ایمان روڑو لیکن یو جرنیل دے لس لکا برگیڈ داغ دلان دے دے اغور توئی زدہ سی ایمان روڑو میں تلوار کی جھنکار کو جانتا ہوں میں زبان کے الفاظ کو نہیں جانتا زدہ توری آواز اورم دا خبرو پا خبرو باندے نپوئیگم کچرے تا مقابلہ کولواری ستا شیخ مقابلہ کولواری مالبا مقابلی تراؤزی میدان بلگی ٹول دنیا با پتما شوی اغسر بم تروی ما سربم تروی اغلبم اسور کم ما سربم اسوی اغسر بم ڈالوی ما سربم ڈالوی دا مسلمانانو ملابا ما سر مقابلہ کئی اغی نباد چستا سو سہوگمی اغی منلو تب تیارم اس دلتا شیخ ارشد الدین تاو گورا فلاس کے صرف قلم چلے دلے دے تورے چر تراغستے ندا پنیزا باندے نپوئی گی پڑال باندے نپوئی گی صرف دا اللہ پا ذکر او پا قرآن کریم باندے پوئی گی پا دغوہ کے چکل میدانو لگے دو امیر تیمور خان
شیخ ارشد الدین توی حضرت آپ اس کا مقابلہ تو نہیں کر سکتے، یہ تاتاریوں کا جرنیل ہے۔ حضرت ورطوی میں نے رب پہ بھروسہ کر لیا ہے، ما پخبل اللہ باندھے بھروسہ کرے دا، زبدسرا ضرور مقابلے کو لتا تیار یم، میدان لگے دو پورا دنیا پتماشا دا، یو خواد تاتاریانو آغا جرنیل چی پزرگن خلق داغد توری نظب حشیوی دی، بلخواد مسلمانانو آغا ملا آغا عالم چیغ پجون کے چرت دورا پلاس کے نداغستی نی نیز آغستی دا، لیکن ایمان کی طاقت کو بھی ذرا دیکھو، میدانو لگے دو خلق بتماشری شیخ پلاس کی تورنی ولی داغ داغستی شڑنگی گی، اچانکی چیغ والا اللہ اکبر اللہ اکبر درب کریم دا آواز دا ایلا دا نم دا ایلا آوازی اچت گڑو، یو سکی چتا تاریانو دے سربرالا پسینک ورگڑو، فوجی جرنیل پڑ مخیرا پریوتو دری لوٹ کی پیواری دل بے ہوش پریوتو، دری ورز بات چکل ہوش راغے خلق تینا تپوس گئی، مسلمانوں کا مولوی تو اب بھی بیٹا ہے مقابلے کے لیے، جواب دیا میں نے مسلمانوں کے قرآن کی طاقت بھی دیکھ لی، میں نے مسلمانوں کے اللہ کی طاقت بھی دیکھ لی، میں نے مسلمانوں کے ملہ کی طاقت بھی دیکھ لی، میں نے مسلمانوں کے ایمان کی طاقت بھی دیکھ لی، رب کعبہ کی قسم میں آج کے بعد مسلمانوں کے کسی ملنگ سے لڑائی تو دور کی بات ہے، میں ابھی سے اعلان کرتا ہوں کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله۔ شاہ ولی اللہ ہندوستان تراغے، شاہ ولی اللہ ہندوستان تا سنگر آگے، رمبے تاتاریانو ایمان روڑو دا منگولنا مغل جوڑ شو، شاہ ولی اللہ ہندوستان تا قرآن رو رسولو حدیث رو رسولو، نن کماؤ تا مزی کو آغا کابر زمنگا مشران موجودو، پخلکی دمرلوی اثر دے سید احمد شہید تاو گورا پا دلی کی بیگم والی مسجد دے، دا زور دلی سر نزدی دے زاغ جماعت تا تلیم پا دلی کے داغی نخکار لا رو واندے خارلا چکلزی پلا رکی او خزدہ برا پا بام باندے ناستدہ، لوی لوی شہزادگان داغی سلام ایل رازی، لوی لوی خلق اغیتا سلامون کئی پا نمبر باندے ناستی ٹکٹ اخلی، ہر سڑے چی ٹکٹ واخلی اغی سر ملاقات کی گی، سہر وقت کے دا باہر روزی پا درشل باندے ناستوی، منگز ور سروی ویختو کے منگز وی، لوی لوی عمرہ وزرا دا پا انتظار دی، ہر سڑے پیسی جمع کئی چ ملاقات کی گید دے ڈمی سرا، اچانک سید احمد شہید پخپل اسوان دے سہر کار لا روان دے، چکل آغزے تا ارسی دو داغ نظر بزرگوں کی نظر پہ بھی قربان جاؤں، میرے اکابر کی نظر بھی عجیب، ایک ہی نظر میں پتھر کو موم بنا لیا کرتے تھے، کلا غجینے تے او قتل یو نظر دا سی او غرزولو پا یو نظر کے دم رکے میاوا جنے نمانگز پریواتا، منڈی وئی سید صاحب شاہ صاحب ایک منٹ کے لیے رک جاؤ، اپنی کنیز کی بھی بات ذرا سن لو، شاہ صاحب اصل پویا ورکڑے دا جنے ورپسی چگے وئی گگرے راوچہ تکڑے دا، منڈی وئی سید احمد شہید رحمت اللہ لے ادری دو جنے راو رسی دا داغد اسخ پی اونی ولے، بیاورتوی حضرت مجھے معاف کر دیجئے گا، بیٹی میں نے تو معاف کر لیا ہے پر میرے پروردگار سے معافی مانگو، جنہیں ورتوی پروردگار کی معافی کا طریقہ بھی سکھا دیجئے گا، وے اس دے پکور کے سمر کا ساندی وے نہ کا ساندی وے ٹول راو باڑا ٹول را گنشو، اگیتے وے کمی او تاسو کی تیار دے چی دی جنہیں سروادو کی یو را پاسے دو زنکا تا تیاریم دے جنہیں او داغنکاو تڑلے شوا نورو ٹولو کلمہ ویلا دا سید احمد شہید پلاس کے لاس کے خودو کاروان روان شو، جنہیں تا ویلار شاہ بنگلی تا دی دا بستا خاون وی دل تبو سیگی، جنہیں ور تا وی نئی سید صاحب شاہ صاحب ما خپلا بنگلہ پرے خودا ما پدی کے زیب و زینت پرے خودو ما
ماد دی زیورات سامان پری خودو دا ٹولا دا دنیا دا آغا نهو ستونو کمائی دا دا گناہونو کمائی دا سید احمد صاحب شاہ صاحب مجھے اپنی مریدی میں قبول کر لیجئے گا زخبتا سر گرزم چکم زیت جہاد لزے بالا کوٹ میدان لگے دلے دے دا دلی ناچے سید سے بالا کوٹ تراغے دا غجنیم دا خبل خاون سر راغلا بیرو مجاہدینو تماشا کولا کل اس پتا پتا وکی کل داغی غوشان را غنڈے پلاس کی نیولی دے غرزائیے لاسو کم چو دی شوی دی خو کم چو دی شوی دی خلق ور تحیران دی یو مجاہد تے تپوس کئی بی بی جی او زنگی جب بڑے بڑے وزیر بھی تیرے در پہ کھڑے ہوا کرتے تھے وہ دور جب بڑے بڑے امیر تیرا ٹکٹ لے کر ایک ملاقات کو ترستے تھے آغا دورم ستاو لویا حویلی دیوا دستروس بینو کمے بگینو دریخمو کمے بگینو کم دا آیا شے زندگی دیوا آیا آغا زندگی بہتر وا کدا زندگی بہتر دا جنہیں ورتوی زما دیدا اللہ فزاد باندے قسم ہوئی مال بدل کے اللہ دا سی ایمان را کڑے دے دا دی بالا کوٹ پا غر باندے زما ایمان کی دا دا بالا کوٹ غر باز زری زری شی پر میرے ایمان میں کوئی فرق نہیں آ سکے گا سوچو ذرا اپنے قرآن کو نہیں جزاک سوچو کہ لکھپل قرآن تھا منگل اللہ دا سی کتاب را کڑے دے دا سی کتاب او دا سی اشخاص اللہ را کڑی دی قسم دے دا سی علماء اللہ را کڑی دی چھ دے یو یو عالم تذکر رکھے ہندوستان کی پجمات باندی جگڑا دا بری صغیر دے لوئے لوئے ہندوانو پندتان راجم دی دیکھوا لوئے لوئے نو مسلمانانو مشران راجم دی پس مکہ جگڑا دا مسلمانانو ایز مکہ ملاو شوا جماعت با جوڑا ہو ہندوانو ایز مکہ زمونگو رسی دا مندر با جوڑا ہو رام مندر با جوڑا ہو جگڑا چالو دا جگڑا زمین کا تا دھرم کی طرف پہن گیا جگڑا دا زمکہ وا دھرم تورا سیدا مسلمانان انتوری راغستی دی تبرن راغستی دی سوٹیم راغستی دی ہندوان انتوری تبرن سوٹی او گٹ راغستی دی جگڑ چالو دا جج حیران دے فیصلہ بچا حق کے ورکو منگریز جج دے ہندوان و مشرانو تے آواز اگڑو ورتے وے راشی مالک پویا کئی چی دازمک اچا تا پریک دم ہندوان و مشران وردوئی دے مسلمانانو یو مولا دے دے مسلمانانو یو مولا دے مفتی الہی بخش دا کانلی اسی دن کے دے اگر او وڑا مسلمانان علماء چپ قرآن و سنت با نکلک کم ولاری اگر دخبل قرآن نے انحراف نکی اگر دخبل پیغمبر دا فرمان نے انحراف نکی اگر دروغ نوی اگر فراد نکی اگر دوکا چرت نور کی دغه مولار او واڑا کاغوی چزمک دی اندوانو دا منگتا بے راکی کاغوی زمک دا مسلمانانو دا مسلمانانو تبے ورکے جج خبر اکڑو مفتی الہی بخش دا عدالت تراغے مفتی الہی بخش چے عدالت کے ادرے دو جج ورطوی دا ازمکہ دا چاہ دا مفتی الہی بخش ارشادو فرمائلو جج صاحب کچری حقیقت کے دد ازمکہ تاریخ کا دیشی نو مسلمانان دیزے کی پناہ قوان دیدی دا پیو زمانہ کی دی اندوان ازمکہ وا مسلمانانو تی قبض کڑے وا لہذا حق دی ہندو دے ہندو تدی والیشی مسلمان بڑے حیران ہو گئے سب نے آنکھیں نیچی کر لی ہندو ڈانس شروع کرنے لگے ہندوان پر ڈانس باندی شروع جج سے بورتوئی مولانا صاحب کچری دا ازمکہ اندوانو تمیلاو شیچ ملکیت داغیوی ساد شہادت مطابق نکدیب کے مندر جوڑے نو سنگ بھئی مفتی الہی بخش نے عجیب جواب دیا جج صاحب جب ملکیت ہندو کی ہے چاہے وہ مارکیٹ بنانا چاہے چاہے وہ بنگلہ بنانا چاہے چاہے وہ پارک بنانا چاہے چاہے وہ مندر بنانا چاہے اس کی اپنی مرضی جج ورتوئی فیصل لکم لیکن ٹول راتوی وقت دئی زما قلم بنن پسونیری الفاظ باندی لکل کئی چنن کو مسلمانانو کیس ابائل لو پر اسلام جیت گیا ذرا بلند آواز سے ذرا بلند آواز سے ذرا اور بھی بلند آواز سے ذرا اور بھی چیخ چیخ کر صدا لگاؤ سبحان اللہ ذرا فرانس کے کتوں کو بھی بتاؤ کہ محمد الرسول اللہ کے شیدائی موجود ہیں سبحان اللہ اب
بل اورز د فرانس جینا کہ راغلی د پاکستان امور سره ډیری جینا کہوی مردان تراغلی د تور جپان راغلی راغلی ټول پریس کانفرنس یو او بیا مې ورته سوی مې قسم دې طالبانو دی حوالہ کوم دې سړی دې دې چې پته ورته بلې خاون سره وې قسم مې دې پربد کابی کالج والا نوجوانان مرا پاسیدل د سکول نوجوانان مرا پاسیدل دا ګوتی پکې مو ها کنا دا ګوتی دې کې سوکو دا مو ها کنا خیر مهرباني وکړه که بس کوم نه نه مې کوم ما مره خراب ده زه درې ورځې بیمار پروتم دا الله بنده اوس هم قسم دې دا تاسو به نه منئ زه ممندو تم تلی یم غلجو ته سهار مې اته بجې هلته بیان کړی دی بیا هغې نه بعد راغلی یم پشاور بورډ ته هلته مې بیان کړی دی بیا کوهاټ ته راغلی یم هلته مې بیان کړی دی بیا تاسو ته راغلی یم تاسو نه بعد مې لاچی کې هم ټیم ورکړی دی بیا به سبا ته ځان رسوم سبا به ټوله ورځ زما په خیال بډه بیره پیښور مردان کوله ډېر چارسده بل ورځ بیا هنګو کوهاټ او دا ټول اطراف دي کرک دی پکې کرک نه بیا روان شم کوټې ته دوه ورځې کوټه کې مکمل جلسې دي ختمې نه بل مشرانو مو کرک کړي بیا راش بیا دلته جلسې جلسې دي نو دا مرې نو د ټینګې نه وي نو چې زه درته ووایم چې بس ګوتې مو ورنه که بل څوک وایي مېلمه زه یم نو زما خبره منل پکار دي که نه پکار دی کنه انسان دی کنه اوس مې مګې مې تین ګولۍ وخوړې اوس په دې لاره ګاډي کې لا دی لږ تمې مې د اوبو سړې شوي دي تازه اوبه راواخله په دې لاره باندې مونږ دې ځای دی سروسي نه لږ مخکې ما دوه ګولۍ دی مېنټین او یو بله ګولۍ واغم واچو تونسیانه مو ورپسې بوټو کړو مسلمانانو له ځینو کاسې ورته کښېنې ورته وایي چې څنګه یې ښه او بس خبرې به کوو انشاءالله تاسو قرآن ختم کړی دی او انشاءالله ماشاءالله ټول به جنت ته ځئ دی بوئ چې دا دې مونږ سره راوستو لازم دې بوئ داسې که نه ما په ټل کې په لومړي ځل روغ لوډ سپیکر ولیده ما د ټل په علاقه کې په ګنډیری کې په ټل کې په صده کې په دې توره وړی دا سپیکر توره وړی کې کربوغه کې په دې طرفونو چې څومره ځله ګرځېدلی یم نو په لومړي ځل مې لوډ سپیکر ولیده حضرت صاحب داسې ده که نه په لومړي ځل دومره دعا مې دې علماو ته وکړم چې صحیح لوډ سپیکر ده ته مې دومره دعاګانې وکړې دې والا دا چل ګیر والا به مخکې رستو کوي ما یو ځل زما والد صاحب ډېر ساده سړی و د شیخ عبدالمالک رحمۃ اللہ علیہ خلیفہ و حضرت مدنی سرا شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ سره یو ځای حجونه عمرې طوافونه کړي امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری سره وخت تیر شو عبدالرحمن امروہی سره وخت تیر شو لوی کابر سره وخت تیر شو ادریس خان لوی سره مفتی شفیع رحمۃ اللہ علیہ ما سره ګاډی کې ناست و ما مردان ته جمعې لرا وستو نو جوړ هغه ګاډی کې سفالټ راغی سه چلو نو ما به دې خو کلچ د باو کو ګیر بربند ما ته وایي خو ظالم یې کنه یا دا پرېږده یا دا پرېږده دلته لاس وی هلته خپه وی وایي ځکه خو دا ګاډی خراب دی مور ته هغې نه بغیر دې نه خوځي چې هغه وخوځې نو دې ورسره خوځي وایي بس زه چې څه کینو کوه بس ما بل څه کې کینو چې زه وم او ته بس اړم بیا دواړه خپې م وهه لاسونه مو همدې به خاورې ټیک شي نو زه اوس درته وایم چې ته اوس دا لاسونه وی نو مونږ به خاورې ټیک شي خبره مې څه کوله جنکه راووتی هغه جنکو جنگی چولیو د فرانس نه راغلی وی د مردان جنکه امزان سره لا بول غختل ما ورته وی قسم می دی پر عبد کا بی وی چې کوم جنه میدان تر راووتا بابانګ دوهلی ویل واړم اسلام آباد والو تم ویل واړم لاهور او کراچی والو تم ویل واړم تاسو چې کوم جنکه روډونو تر ایستې وی هغه جنکو دا اعلان کړو ام المؤمنین عفیفه کائنات صدیقہ بنت صدیق پسې کنزل کړو سر عام کړو په لوډ سپیکر کړو ما ور پسې کیس تیار کړی دی الحمدلله بیا دا غې نه بعد اغي دا وی الله تم بھی سن لو پیغمبر تم بھی سن لو ولی تم بھی سن لو ہم پردہ نہیں کریں گے ہم سر عام پھرتی رہیں گے دا الفاظ ویلی دی الحمدللہ 295 سی مطابق او دبی مطابق مونږ ایف آئی آر نه تیار کړی دی لیکن یو ځل در لدا عمران سپلے کو انشاء اللہ غیلا بعد بدر تک کیس خیم چکے ستوئی سپلے کو دے کنا انشاء اللہ
دی جنڈے پسایا کہ وہ انشاءاللہ مقابلہ کم کنا انشاءاللہ ہمارا وقت آئے گا آرٹیکل 3 کے نیچے 1974 میں پا 1974 کے پسات ستمبر باندے آرٹیکل 3 لاندے 206-206-260 لاندے پاکستان پا آئین کے کم ترامیم شیو آگا آئین ترامیم اسر دیر وزیران و غداری کڑے دا منگا کیس تیار کڑے دے دیر و خلق دا اقوام متحدہ دا پاکستان دا طرف نا مندوب چکم مقرر شوے دے نبیل دا غدم دے اغم چے دے قادیانے دے کافر دے او داور سرسلور وزیران دی پتکی ویوی جنے اعلان کڑے دے دا 295 سی او دا بی داغی پرخچی الوزولی دی من با مقابلکو انشاءاللہ دا ٹول با تخت دار ترسو انشاءاللہ اور ہمیں دھمکیاں مت دو قادیانی نے میرے پیغمبر کو گالی دی قادیانی نے میرے رب کو گالی دی اسلامی قربانی دے کتاب نم دے 12 نمبر صفحہ دا پاغی مرزا غلام احمد لکھلی دی ویزستا صدا اللہ خزیم اللہ زما کٹ زنا دا پار رازی دا با منگ ماف کو دا با منگ ماف کو او کپا دمکو پا وجلو قسم نزو با قادیانانو 2000 وجلو تروسا دی شیگانو بم ٹوٹی کڑو لیکن دا ذہن کی کی دے دا ذہن کی کی دے قادیانے برازی ما بمڑے و ما با دا غشل نیمخ کی کڑی زبا بیا دا کلمہ ماسا دا پارویلی دا گملا چی در میں ٹوٹی کم اوری زو منگا پیج اوری ما چی ابل رز دا گا ویڈیو منگا شایع کڑا دی الک سرے ہوگو ریتا سو پیج باندے تروسا پورے 57 لاکھ کسانو کتلی دا 57 لاکھ کسانو دریکم شپیتو لکو کسانو کا تشپیتو لکو ضرورن لکو دا دے پیج دے دسروسی اگورے در تبیو خری 10,000 کسانو پاگے باندے لائک ورکڑے دے دس ہزار نا لائک اگے خو بیشمار دی 10,000 کسانو شیئر کڑے دے او دا پاکستان دا ہر خطے نا نوجوان دا ویلی دی چھ مولانا رستو کے گا ما من ٹول در سر یزان شہیدان کو لیکن خپلی جی نا کہے با میدان تا نرا پری انشاءاللہ زکا زما دا رب زما دا پیغمبر محمد الرسول اللہ دا بی بی عفیفہ کائنات صدیق بنت صدیق نا پاک دا منا بی بی پا کائنات کے بلا نوا زما رب دا عرشی برین اعلان اکڑو محبوبا یا ایوہ النبیو قل لی ازواج کا و بنات کا و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابی میرے محبوب اپنی بیویوں کو کہہ دیجئے گویا صدیق کائنات کو کہہ دیجئے میمونہ کو کہہ دیجئے خدیجہ کو کہہ دیجئے صفیہ کو کہہ دیجئے ام حبیبہ کو کہہ دیجئے زینب کو کہہ دیجئے اور اپنی فاطمہ کو بھی کہہ دیجئے اپنی بیٹیوں میں سے فاطمہ رقیہ ام کلثوم اور زینب کو کہہ دیجئے اور امت کی تمام ماؤں بہنوں کو کہہ دیجئے آج کے بعد جو بھی گھر سے نکلا کرے با پردہ ہو کر نکلا کرے زماد پیغمبر بی بی تا رب فرمائی تبا پردہ کی راوزی زماد پیغمبر لورتا چکما سیدکم نسا دا جنت دا ٹولو بی بیانو سردار دا حضرت فاطمی تا اللہ فرمائی تبا پردہ کی راوزی دا ننزمانی او ایاشا جنیبا زما پسر زمین باندے بربند براوزی او زبا جمدے گرزم زدان تا سڑے ولی وی مبیا دینو رو پسی میں فائیار تیار کڑے دی ہیومن رائٹس ما تا چاوی تو افسر را توی جی ہیومن رائٹس دے در پسی با شروع کی میں منگ پسی دا مشال کیس کی ہیومن رائٹس شروع کڑے وا منگ روس تلاڑو دا آغا کیسم دا آغا دا یونیورسٹین راوی استو منگ لے چاسو اکڑے شو منگ خو ذہن کے آغا خبر برتا وا دا اوگور 38 ممالک دل تلاڑ لپدے خواہ کی گاونڈی ملک افغانستان کی ملا عمر چا تسرخ کا تکڑو بولو اے ملا عمر چا تسرخ کا تکڑو ملا ضعیف چا تسرخ کا تکڑو امارت اسلامی چا تسرخ کا تکڑے دے اگر ٹول ورطنن پا تحیاتو ناس دی کنے دی ناس 1,24,000 فوج دا امریکے دا افغانستان نو تختیدو صرف 2,500 پا دی دی او لگے ورزی دی چی دا 2,500 پا پیش تکو نروان دی افغانستان ماشاءاللہ
The deep patki mukabala. زماد شیخ ارشد الدین دے یو نعرہ تکبیر سرا دا تاتاریان و سربراوی میں نے مسلمانوں کے مولوی کا ایمان بھی دیکھ لیا میں نے مسلمانوں کے مولوی کا قرآن بھی دیکھ لیا میں نے قرآن کی طاقت بھی دیکھ لی میں نے رب کی طاقت بھی دیکھ لی میں کلمہ پڑھتا ہوں 10 لاکھ تاتاری ایک دن میں مسلمان ہو گئے میرے قرآن کی طاقت دیکھنا چاہتے ہو آ جاؤ افغانستان میں تم نے دیکھ لیا میرے وطن میں بھی آج اتنا مولوی ہے اللہ کی قسم زمانے دا اللہ پر ذات قسم میرا خلق ہوئی مولیان بختم کو مدرسے بختم کو واللہ کے دیدی پلاران راغلل نن پا دی وطن کے ما تا دا سی کور و خواہ خصوصا پا خیبر پختونخوا کے چی دا آغا کور یو جینے یا یو لک پا مدرسہ کی نیش نن منگا ٹول مولیانیو گٹو چا تو مولا با تلان دی روزی از منگ پلو کی یو بل سرنے لگی خوچے تا تشو قسم دی یو ڈبالے بھئی زمانگ مثال دو شملو دو اندوانے دے یو بل سرنے لگی خوچے تا تشو تانم غل پا میدانو نے استن و راش خدا مخرا کرو لگو کئی دا اشارہ کوا کئی دا اشارہ کوا کئی دا اشارہ کوا نرائی تکبیر او چے سو پوری دے زیڑی پگڑے قیادت موجودیش سو پوری دا برگی جنڈی قیادت موجودی سو پوری زمان قائد ما تلا اعلان کڑا اس سر اٹھا کے جینے اگر تم میرے قائد سے نہیں ڈرتے تو کل تم ان کے سامنے کیوں فرمائشیں پیش کر رہے تھے کہ عبدالغفور حیدری کو ہم سینٹ میں وائس پریزیڈنٹ کا شفٹ سیٹ دیتے ہیں ہم ان کو وائس پریزیڈنٹ بناتے ہیں ہمارے قائد نے جوتے کی نوک پہ لگا کر اس کو گڈے لائن لگا دیا آ جاؤ ذرا ہمیں دھمکیاں دینے والوں رب کعبہ کی قسم آج وہ دن نہیں کہ تم کہو گے ہم نے گولیاں مارنی ہے ایک زمانہ وہ تھا جب تم کہا کرتے تھے ہم گولی ماریں گے ہم کہتے تھے سینے پہ لیں گے آج وہ نہیں تم گولی مارو گے تمہارا سر پہلے سے پھوڑ دیا جائے گا اور میں ادھر کوئی ٹل یا گنڈیری میں یا دوابہ میں یہ بات نہیں کر رہا میں اسلام آباد میں کر چکا ہوں میں لاہور میں کر چکا ہوں پچھلے 4 دن پہلے ٹیکسلا کی جامع مسجد میں بڑے چوک میں کر چکا ہوں لاہور کراچی میں کر چکا ہوں تیرے سینے پہ کھڑے ہو کر قادیان اور اس طرح ربوہ کی سرزمین پر انگلی اٹھا کر کہہ چکا ہوں ربوہ والو ہمیں مت چھیڑو اللہ کی قسم دنیا میں کسی کونے میں تمہیں جگہ نہیں ملے گی انشاءاللہ ہم مر گئے ان کو کون مارے گا یوم الادی مڑکڑوں دا بکم خواب ہوزی دا دی مڑکڑوں آگا نور بکم خواب ہوزی ننخو پہر کور کی ملا رہا ہوتے گئے الحمدلہ